درې کلنه یولیا په خوږ خوب وده ده. دې د خپلې کورنۍ سره له تیرو دوه ورځو نه د جنګ په سیمه کې په سوونو کیلومتره سفر وکړی چې اوس د پولینډ د کډوالو په یو کیمپ کې په امن ده. د نوچوف نه کورنۍ درې نسلونه د جنګونو د لاسه دوه ځله د خپلو کورونو نه په کډه مجبوره شوي دي. کال 2014 کې هغوی هغه وخت لوهانسک ښار پرېښودو کله چې روسپلو بېلتون غوښتونکو دغه ښار قبضه کړو. اته کاله وروسته اوس هغوی یو ځل بیا خپل کورونه پرېښودل ځکه چې د روس ټینکونه د کیف ښار نه تاو شول. ماریا نوچوفنا یوکرایني کډواله ده. موږ چې کله کیف ته لاړو نو زموږ دا خیال و چې موږ په امن کې یو. موږ هلته کور واغسته او خپل نوی ژوند مو شروع کړو. زه ماشومانو ته ډېره خوشحاله وم. هلته زما بل ماشوم هم شو، خو زه چې د هلته نه هم په وتلو مجبوره شوم نو یقین مې نه راځي چې داسې په دې یوویشتمه پیړۍ کې هم کیدلی شي. د ماریا خاوند ته وویلی شو چې جنګ له دې ورشي. د هغوی مشره لور انا وای کله چې د روس میزایلې د هغوی په کوڅه کې پرېوتلې نو هغوی له ویارې تیښته وکړه. موږ پوهه شو چې موږ له محفوظ ځای ته تلل پکار دي. زما د دریو کالو یوه خور ده او موږ له د هغې مستقبل دپاره څه کول پکار دي. هغوی خپله کډه وتړله او د کیف ښار نه په ریلګاډي کې سواره شو. اینا هغه وخت دا وړې ویډیوګانې جوړې کړې. دا ډېره ګرانه ده ځکه چې هغوی په ریلګاډي کې نه کینی. هغوی په پوڼو کې ناستی او سوالونه کوي او وای مهرباني وکړئ موږ د کیو نه وتلو ته پرېږدئ، موږ نه پوهیږو چې څه وکړو. هغوی په دوه ورځو کې د پولینډ پولې ته ورسېدل خو نورې څلېرش ګینټې په قطار کې تېرې کړې. اینا نوچوفنا وای 70 years. اویا کلنه ابی هم په قطار کې ولاړه وه، د هغې ناستې ځای هم نه و. اویا کلنه ټاټیانا په یوکرین کې د شوروي اتحاد ورځې هم لیدلې او د یوکرین ازادي هم، خو اوس هغه هم د خپل کور په پرېښودلو مجبوره شوه. زه بغیر له اوښکو ته ویلو نه په دې موضوع خبرې نشم کولی. زه ژاړم د اوکراین د ماشومانو په خاطر، د خپل هیواد په خاطر او د هر چا په خاطر. خو د کډوالو دپاره د سوچ کولو وخت نشته، هغوی په مخ کې تللو دپاره تیاری کوي. اینا ته د پولینډ په کراکوف ښار کې یوه کورنۍ په لاس ورغلی چې ورکره میلمانه شي. هغې مونږه د ریل ګاډي د سټیشن نه خپل کور ته راوستلو. ما هغې ته خط لیکلی و. هغې راته وویل که مونږه ته جامع خوراک پکار وي نو هم ووایه. په کیمپ کې د دوه شپو تیرولو وروسته هغوی یو ځل بیا ریل ګاډي سټیشن ته روان شو. د چرته نه چې دوی راغلی وو هغوی ته په ګاډي کې مفت ټکټونه ورکړل شو چې کراکوف ښار ته لاړ شي. هغوی ته هلته کریستینا لیټ کوفسکي په انتظار ده. د ریل ګاډي دغلته رسیدل د ټولو دپاره ډیره د خوشحالۍ خبره وه چې د هغوی محفوظ ځای ته د رسیدلو دغه سفر پوره شو. په دغه ښار کې په زرګونو د پولینډ او نور یورپ خلکو د یوکرین د کډوالو میلمستیا ته خپلې دروازې پرانیستې دي. کریستینا د پولینډ هسپانوي ده چې خاوند یې د پولینډ دی. وایي دا یو فطرتي انساني عمل دی چې د کډوالو کومک وکړی شي. په دوی زړه خوږیږي. ما غوښتل چې د دوی مرسته وکړم. ما سره یوه کوټه اوزګاره وه او ما دوی ته انکار نشو کولی. د یوکرین نوچوفانز کورنۍ وایي دغلته په میلمستیا ډیر خوشحاله دي. درې کلنې یولا هم د لوبو ملګری کارمن اوموندله چې ورسره د ماشومتوب لوبې او خوشحالۍ بیا په لاس ورغلې. بختور شاه، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگټن DC.